دلته به زه ولیکم. دریم څلورم کمپوننټ زموږ په سیلز کې هغه هم داسې ښکلی سیل دی چې په قطار کې ولاړي او وایي چې زه د امیون سیسټم سیل یم او ده پکې عینکې لګولي، د ګلاسز لګولي ښکلي ولاړي دلته، او د ده چې کوم په مخ باندې سرې سرې دانې وي او دا ډېر غوسه وي رایټ. داسې دا یو پلیر دا دی چې د ده نوم دی ایوساینوفیل. ایوساینوفیل اوس به موږ همدا خبرې د ده باره کې لیکو چې د ایساینوفیل ریسپټرز، د ایساینوفیل سیکریشنز، د ایساینوفیل اکټیویټرز څوک دي. دا موږ سره بل پلیر دی چې دا زموږ یاد دي. بل د سره خوا کې زموږ پلیر دی چې هغه لږ ډېر زیات خطرناک پلیر دی رایټ. دا ډېر خطرناک پلیر دی داسې اوکې. او د ده چې کوم ګرینیولز دي هغه بلو ایزیروفیلیک او بیزوفیلیک دواړه دي رایټ، یعنی په ده باندې سرې دانې او بلو دانې دواړه دي رایټ. نو ده کې دا چې زموږ کوم پلیر دی د څه د امیون سیسټم دا دی نیوټروفیل. نیوټروفیل اوس نیوټروفیل باره کې به موږ لاله جانه دا وایو چې د سیکریشنز څه دي، ریسپټرز څه دي او اکټیویټرز یې څه دي. دا خبرې به ټولې موږ کوو. بل چې کوم غټ پلیر دی زموږ هغه ډېر زیات امپورټنټ دی، ډېر امپورټنټ دی. هغه دی زموږ د ټولو نه بدماش سړی رایټ. داسې چې دی هر ټایم غوسه غوسه او دی هر ټایم غوسه کله یو خوا ګوري کله بل خوا ګوري رایټ، کله یو خوا کله بل خوا. او دی مطلب د ده فلو هم ډېره غټه وي او غټ غټ غاښونه وي رایټ. دا ډېر خطرناک سیل دی چې په ده باندې څه ډفرنٹ ټایپس اف ریسپټرز هم دي چې هغه به زه ډسکس کوم اوس انشاءالله نیکسٹ لیکچرز کې به ډسکس کوو. دا ډېر خطرناک ریسپټرز دي په ده باندې. د ده غوږونه هم ډېر تیز دي، د ده پهونچ ډېر لرې پورې، د ده پهونچ ډېر لرې پورې، یعنی د هر یو شي خیال ساتي. په ده باندې سپیشل مالیکیولز دي او د ده ډفرنٹ ټایپ اف سیکریشنز هم دي. د ده خطرناک سیکریشنز څه دي لیکمه. او دی هغه پلیر دی چې دا ایکوایرډ او انټ امیونټي په منځ کې دی. دا ایکوایرډ امیونټي هم خبرې. فار ایگزامپل دا مالیکیول د ده چې کوم دی هغه دی ټول لایک ریسپټر TLR او دا فار ایگزامپل د ده CD14 مالیکیول او TLR دا په دویم وي. خیر دی خو دا لږ شانتې ډېر ډسکس کوو. او د ده چې کوم سیکریشنز دي خطرناک سیکریشنز هغه څه دي؟ هغه دي موږ سره د سیکریټ کوي کوم سبسټانسز، انټرلیوکین 1، انټرلیوکین 2، انټرلیوکین 6، انټرلیوکین 8. دا سبسټانسز ډېر سیکریټ کوي. نایټریک اکساید هم سیکریټ کوي. نایټریک اکساید ډېر ضروري دی. دا د سیکریشنز دي او په ده باندې ډفرنٹ ریسپټرز دي چې په هغې کې یو دی CD14 په مدد سره چې څه کوي پریویس لیکچر کې ما ویلو، بیا به انشاءالله ووایم. دا زموږ بل پلیر دی، زموږ د چا د امیون سیسټم بل پلیر رایټ. د ده یو بل ملګری چې د همده په شانته دی خو لږ داسې ګډ وډ شانته دی. داسې یو بل ملګری دی د ده هم داسې غټه شان خوله وي رایټ. خطرناک غاښونه دي داسې اوکې. دا بل سیل دی موږ سره چې دته موږ وایو ډنډریټک سیل. دا نیوټروفیل، ایساینوفیل، دا مایکروفیج دی. مایکروفیج موږ به غټ سبسټانسز خورو. مایکروفیج دا موږ سره دی ډنډریټک سیل. ډنډریټک سیل اوس ډنډریټک سیل هم یو مایکروفیج دی. موږ وایو اټس آلسو ا ټایپ اف مایکروفیج. فرق پکې څه دی وروسته به زه وایم. دا هم یو مایکروفیج دی موږ سره ټیک شو. نو دا پلیرز بل دلته موږ سره سیل دی چې هغه هم امپورټنټ دی. هغه بلډ ویسل سره خوا کې وي. دا سیل موږ سره دی چې د ډفرنٹ ټایپ اف ښکلي سیکریشنز کوي. د دې سیل دا دته ګوري چې زه خو ستا ملګری یم. د دې نوم دی ماسټ سیل. ماسټ سیل اوس ماسټ سیل د ټولو نه اهم سبسټانس چې سیکریټ کوي تاسو ته پته ده چې هغه دی هیسټامین. هیسټامین به بیا موږ ګورو چې د هیسټامین څه فنکشنز دي. هیسټامین چې د څه فنکشنز دي او د څه کار کوي. نو دا پلیئرز اف امیون سیسټم دي. اوکې اوس خبره داسې ده چې دا هغه پلیئرز دي چې دا ټول موږ ته موږ ته انیټ امیونټي راکوي. innate immunity. So players, who are the players of innate immunity? The موږ سره دي neutrophils, eosinophils, basophils, macrophages, histamine, mast cell and dendritic cells دا دي. ٹھیک شو جی. دا موږ سره د څوک دي د innate immunity players دي. اوس که چېرې موږ بل اړخ ته وګورو acquired immunity ته لاړ شو. acquired immunity وګورو نو د acquired immunity چې کوم players دي دغه هغه موږ سره دي lymphocytes. acquired immunity دلته به زه ولیکم acquired immunity. د دې پلیئر څوک دي او د دې او د هغې ترمنځ چې کوم
تعلقات جوړي هغه څوک دی هغه د مایکروفیج دا غي او د دې ترمنځ تعلقات جوړي چې موږ به ستا په ذریعہ سره ته موږ خبرې موږ به تا خبرو نو د دې تعلقات ټول د مایکروفیج او د مایکروفیج په ذریعہ د دې تعلقات خپل کې جوړيږي نو تل چې کوم پلیئرز دي موږ سره په اکوایرډ امیونټي کې چې کوم پلیئرز دي موږ سره تاسو